تاسقام راړوم د شمشاد دې سات خبري ټول کې تر بس هر کې د څو مهم خبرونو سرچکی پاکستان دې د طالبانو له ملاتړ لاس واخلي. دا موضوع نن د هرات امنیتي کانفرانس د بحث محور و. مستقیم پاکستان برای ناام ساختن افغانستان است. د ناامنی په تړاو د ولسی جرګې اندېښنه. بدخشان کې وسله وال طالبان د ځمکې او هوا له لارې اکمالېږي. دریای هلیکوپترها رنجر به دشمن انتقال میوفه. تجهیزات به دشمن انتقال میوفه. زابل کې د پوهنې وضعیت زیاد. شوونځي تړلي دي او پرانیستي کتابونه نه لري. پنځو ولسوالیو کې د معرف بهیر په ټک ولاړ دی. او د سولې شورا ناخبره ده. د طالبانو جلاسه وی د ملا رسول ډلې له حکومت سره خبرې پیل کړې دي. دا هم پوره خبرونه. له طالبانو جلاسوی ډلې ته نږدې سرچینې وایي د ملا محمد رسول ډلې په کابل کې له حکومتي چارواکو سره د سولې خبرې پیل کړې دي. سرچینه وایي ملا منان نیازی د خبرو اترو لپاره کابل ته راغلی او په کلکه یې ساتنه کیږي. افغان حکومت په دې اړه غلی دی خو د سولې شورا وایي تر څو چې له حزب اسلامي سره ټولې خبرې پای ته نه وي رسېدلې نورو ډلو سره خبرې نه پیلېږي. شنونکي او د ولسي جرګې غړي وایي له حزب اسلامي سره بریالیو خبرو د ملا رسول ډلې تر څنګ نورې ډلې هم هڅولي چې حکومت سره خبرو ته کښېني. په ولسمشرۍ ماڼۍ کې له سیاسي او جهادي شخصیتونو سره د افغان ولسمشر غني له لیدنو داسې ښکاري چې افغان حکومت له وسلوالو طالبانو سره د خبرو کولو هوډ او تابعه لري. د طالبانو له لیکو د ملا رسول په مشرۍ یوې جلا شوې ډلې افغان دولت سره د خبرو لپاره لیوالتیا ښودلې. دغه ډله د ملا عمر له مړینې وروسته هغه وخت بېله شوه چې ملا منصور اخوند د طالبانو مشر وټاکل شو. اوس د طالبانو له لیکو جلا شوې ډلې وایي چې ملا منان نیازی د خبرو اترو لپاره کابل ته تللی. په کابل کې د ملا عبدالمنان نیازی استوګنه او له دولتي او امنیتي چارواکو سره د پرله پسې لیدنو کتنو هدف دا دی چې د طالبانو د ویش لپاره په راتلونکي کې قوي کار وکړي. که چیرته ملا عبدالمنان نیازی او ملا محمد رسول په کابل او کراچۍ کې وي د دغو کسانو د ګوتو په شمیر پلویانو په منځ کې به خپل منځي باور نور هم کمزوری شي. د طالبانو له لیکو جلا شو کسانو هغه راپورونه رد کړي چې ملا محمد رسول په پاکستان کې نیول شوی دی خو مانی چې ممکن هغه په کراچۍ کې وي. د سولې عالي شورا چې له حزب اسلامي سره د هوکړې په عملي کېدو لګیا ده تر اوسه یې بلې ډلې سره د خبرو تابعه نه ده نیولې. خو د ولسمشر غني سلاکار نبی مصداق وایي له اسلامي حزب سره د حکومت بریالیو خبرو د ملا رسول په ډلې اغیزه کړې او وخت چې طالبان هم راخپل شي. اوس چې حکمتیار خبرو ته راغلی ده نو هغه نور هم تشویق شوی ده چې باید د بین الافغاني خبرې سره شروع شي یو ځای ته ورسیږي تر څو دغه جنګونه چې روان دي دا موږ په خپل منځ کې سره قطع کړو خلاصې کړو. د ولسي جرګې غړي باور لري که د ملا رسول ډلې سره خبرې پیل شي او دغه وسله واله ډله خپله شي جګړه به ورسره کمه شي. ملا رسول ډیر قوي سړی ده په طالبانو کې او ګروپ فعال او قوي ګروپ ده په بل خصوص په هلمند او قندار او زابل او دغه مناطق کې دا ډیر نیک قدم ده. ولسمشر غني د حزب اسلامي سره د هوکړې د لاسلیک پر مهال په طالبانو غږ وکړ چې د سولې خبرو تکینی او ځانونه د پردیو له انحصار خلاص کړي. د حزب اسلامي امیر هم له طالبانو غوښتي چې د سولې لار خپله کړي او خپل اهداف له سیاسي لارو ترلاسه کړي. پاکستان په مستقیم ډول د افغانستان په چارو کې لاسوهنه او د وسلوالو طالبانو ملاتړ کوي. هرات کې د امنیتي خبرو کانفرانس دوهمه ورځ د بحث موضوع د افغانستان او پاکستان د اساس ترمنځ د دواړو هیوادونو ترمنځ د پرتو ستونزو څیړل او ورته د حل لارو لټول وه. ګډونوالو ټینګار کاوه چې افغان حکومت باید د پاکستان په دوه مخي سیاست پوسی او په کلکه یې مخنیوی وکړي. د امنیتي خبرو اترو کانفرانس دوهمه ورځ د بحث موضوع د افغانستان او پاکستان د استازو ترمنځ لیدنه او د دواړو هیوادونو ترمنځ پر شته ستونزو خبرې اترې وې.
د کانفرنس ډیری ګډونوالو پاکستان د افغانستان په چارو کې په لاسوهنه تورن کړ او وایي په دې اړه یې په مشخصه توګه خپلې غوښتنې له پاکستاني استازو سره مطرح کړې دي. دې باندې د پاکستان د هیات څخه ډېرې کافي غوښتنې رابطه مستقیم پاکستان برای ناام ساختن افغانستان است. دوی وایي له هغه وخته چې افغانستان له هند سره خپل اړیکې پراخې کړي، پاکستان هڅه کوي چې افغانستان له ننګونو سره مخ کړي. د طالبانو د اسلامي امارات یو شمیر پخوانی غړي چې په دغه کانفرنس کې ګډون لري په دې باور دي چې جګړه د بهرنیانو ده او افغانان د مجبوریت له مخې د جګړو په اور کې سوځي. زه فکر کوم جنگ تحمیلي جنگ دی او د افغانان دپاره یا دفاعي حالت یا د مجبوریت دغه ټینشن دغه ګډوډي د منځه لاړ شي. دغه هم د افغانستان په خیر ده، هم د پاکستان په خیر ده. دا دوی په وینا افغانان باید په خپلو کې سره یو موټی او د بهرنیانو د ناوړه لاسوهنو مخه ونیسي. د کانفرنس ګډون کوونکي له نړیوالې ټولنې غواړي چې د پاکستان پر حکومت خپل فشارونه زیات کړي تر څو په افغانستان کې لورانه لاس واخلي. شرف الدین کاکړ، شمشاد راډیو تلویزیون، هرات. ډیرو هیوادونو حزب اسلامي پلاوي ته د ورتګ لپاره بلنې ورکړي دي. کابل کې د حزب اسلامي پلاوي وایي بهر ته د سفرونو په لومړي سر کې به له امریکا څخه دیدنه وکړي. د سفر په موخه په افغانستان کې د سراسري سولې ټینګښت او د حزب اسلامي راتلونکي رول په اړه د نړیوالو پوهاوی ښودل سوی دي. له دې سره حزب اسلامي وایي تر څو چې د حکمتیار او ملګرو نومونه یې له تور لیست څخه نوي پاک سوي د دوی رهبر کابل ته نه راځي. د حکومت او حزب اسلامي ترمنځ له بریالیو خبرو وروسته بهرنیو هیوادونو چې له افغانستان سره سیاسي اړیکې لري د دې حزب پلاوي ته د ورتګ لپاره بننلیکونه استولي دي. د حزب اسلامي د پلاوي مشر د هیوادونو نوم وانخیست خو وایي امریکا ته د تګ هوډ لري چې د خبرو تمرکز باید د افغانستان پر سوله ایز ثبات وي. کشورهای متعدد به حزب اسلامي افغانستان دعوتنامه فرستادند و تقاضا دارند که نقاط نظر حزب اسلامي را از نزدیک بفهمند و با در نظر داشت غلظت کاری که به خاطر تحقق مفاد توافقنامه وجود داره، هیئت حزب اسلامی افغانستان در آینده قریب در اجندای خود این سفر نداره، ولی من حیث یک گزینه کماکان بر سر میز است. او چې له حزب اسلامی سره خبرو پایله ورکړي، نړیوال غواړي د حزب اسلامی پر راتلونکي رول وپوهیږي. د حزب اسلامی د پلاوی مرکچی امین کریم شمشاد سره په خبرو کې ویل چې له تور لیست څخه د حزب اسلامی د مشر او ملګرو د نوم پاکولو باندې ګډي کمیټه کار روان کړی. در شهر کابل و به صورت علنی تا زمانی که تجهیزات برداشته نشه کاری است که خلاف حکمت است. د حزب اسلامی پلاوی د غراز ویل چې له بنخونو څخه د دوی د سیاسي بندیانو په آزادولو کار روان دی، چې ځینې ملګري په ګوانټانامو زندان کې بندیان دي او دوی دا مسله افغان دولت ته پرېښي. اوس ټول په تمه دي چې د حزب اسلامی امیر به کله کابل ته راځي. بدخشان کې د هوا له لارې وسلوال طالبان اکمالیږي خو ځایي مسؤلین پرې چپه خوله دي. د ولسي جرګې ځینې غړي دا کوي چې وسلوال طالبانو ته د ځمکې له لارې هم تجهیزات ورکول کیږي چې له خلکو سره زیاتې پوښتنې پیدا کړې دي. له دې سره د ولسي جرګې غړي وایي بغلان کې د یو ګوند پلویانو ته د پاڅون په نوم وسلې ورکړل سوي چې ناامني زیاته کړې ده. په ولسي جرګه کې کله کله وکیلان ناویل شوي وایي خو دا چې څومره باوري دي په دې تړاو اسناد نه لري. د ولسي جرګې د شنبې ورځې غونډه چې پر امنیتي ننګونو ورټوله وه، ځینو وکیلانو ادعا وکړه چې په بدخشان کې وسلوال طالبان د هوا او ځمکې له لارې اکمالیږي. په جرګه کې د دریم ځل لپاره د کندوز د ښار د سقوط اندېښنې هم موجودې وې. قرار اطلاعاتی که از محل رسیده ذریعه هلیکوپترها رنجر به دشمن انتقال میافد، تجهیزات به دشمن انتقال میافد. ما نمیدانیم که هلیکوپتر از طرف کی است، تجهیزات از طرف کی به دشمن میرسد. طالبان بعد از اینکه تلفات دادن خودشان شهر قندوز رها کردن و بیرون رفتن و در عقب دروازه های شهر قندوز هستند. هر وقت که اونا بخواهند پس میتونند دوباره داخل شهر قندوز شوند. همیال هیچ عملیات به خاطر پاکسازی به خاطر تصفیه اینا هیچ پلان برای پاکسازی روی دست ندارن و عملیاتی هم جریان نداره. د ولسی جرګې د غړو بل اندېښنه دا وه چې په شمالي ولایتونو او په ځانګړي ډول بغلان کې د ولسی پاڅون په نوم د یو ګوند پر کسانو وسلې ویشل کیږي چې د امنیت لپاره لوی ګواښ دی.
که دا خیزش په نوم باندې سلاګانې ورکوي، د دې سلاګانو پوښتنه هم څوک نه کوي، له دې خلکو نه هم پوښتنه نه کوي، او دا مسالې غیر مسؤول هم زیاتېږي. هر رقم خلک مسله کېږي، د یو تنظیم خلق فقط درګرده پروګرام یې نیولی داسې مسله سي، دغه ډېر غلط کار ده. له دې سره د جرګې غړو پر حکومت توندې نیوکې وکړې چې جګړه یې له مدیریته وتلې او لامل یې په نظامي برخه کې سلیقوي ګمارنې او نه همغږي ده. در سطح کلان مدیریت کشور و همچنین در سطح پایین‌تر، یعنی مدیریت جنگ بر علیه تروریسم، ناکام و ناموفق بوده. یکی از مشکلات جدی که فعلا منجر به سقوط ولسوالی ها، پوسته ها و قرارگاه های امنیتی در ولایات مختلف افغانستان میشه، برخورد های سلیقوی، تقرری های سلیقوی. در روستای نامنوی پاره ټول اندیښمن دي. روزګان، هلمند، کندوز او فراه هغه ولایتونه دي چې د وسلوالو طالبانو بدونو پکې زور اخیستی او زیات شمیر سیمې هم نیولې دي. نیوکې د امنیتي مسؤلینو په نه همغږۍ او نه مسلکي توب دي چې څنګه یوه ډله کولی شي ښارونه او سیمې ونیسي او زیات شمیر سرتیري تسلیم کېدو ته اړ کړي. اوس هم ځو هلمند ته. د لشکرګاه د جګړې له ویرې یو شمیر دولتي مسؤلینو ښار پرېښی دی. د هلمند والی ډاډ ورکوي چې د جګړې لپاره منظمه تګلاره جوړه سوې چې د وسلوالو طالبانو لیکې به ماتې کړي او جګړه به د ښار له لمنو څخه په شا وتنبوي. خو د دغې جګړې له ویرې له مرکز لشکرګاه څخه د یو شمیر مسؤلینو په ګډون ښاریان وتلي چې والی وایي له مسؤلینو سره به قانوني چلند وسي. د هلمند اوږده جګړه نوره هم د ښار منځ ته پر نږدې کېدو ده چې له امله یې ګڼې کورنۍ کډه کولو ته اړ ایستې دي. جګړه د ښار په دوهمه او درېیمه امنیتي حوزه کې ده، خو څلورمه حوزه یې کال وړاندې طالبانو نیولې ده. خو د هلمند والي وایي د وسلوالو د مخنیوي په موخه یې خپلو جنګي تکتیکونو ته بدلون ورکړی. من خپل هم تکتیک ته د دښمن په مقابل کې جګړې ته تغییر ورکړی ده. تاسې کېدی شي اوس به د ټانګونو قطارونه ونوینئ چې یوې خواته ځي د عملیاتو خواته، ولې هلته به عملیات جریان لري، او دغه تکتیک موږ نشو ویلی. تاسې به نتیجه په خپله په نږدې ورځو کې ووینئ. دې جګړې د ولسي وګړو تر څنګ ملکي او نظامي مسؤلین هم له لشکرګاه ښاره تېښته ته اړ کړي دي. خو والي حیات الله حیات ژمنه کوي ټول هغه مسؤلین چې په تېښته بریالي سوي تر معلومولو وروسته به ورسره قانوني چلند وکړي. هر هغه څوک چې هغه په وظیفه کې غفلت کړی وي، هغه په خپل سره د وظیفې نه لاړ وي، تښتېدلی وي، د هغو سره قانون واضح ده، د هغو سره به قانوني چلند کېږي. دغه نن او سبا هم زه بعضې ملکي ادارې وینم په هر هغه ځای کې چې څو نشته، د هغو سره به قانوني چلند کوو، په نظامي برخه کې هم ورته عمل صورت نیسي. جګړې د خلکو اندېښنې نورې هم زیاتې کړي او د ښار په څنډو کې لا هم جګړه روانه ده. خو ځایي چارواکي وایي چې وسلوال به پرې نږدي چې په لشکرګاه کې پرمختګ وکړي. سردار محمد سروري، شمشاد راډیو تلویزیون، هلمند. جګړه ځپلو ولایتونو کې د پوهنې وضعیت ډېر بد دی. زابل کې یو 1500 ښوونځي تړلي او هغه چې پرانیستي په ټول تعلیمي کال کې کتابونه نه دي ورکړل سوي. د زابل ځینې ولسوالۍ بیخي ښوونځي نه لري او نږدې 6000 زده کوونکي له زده کړو بې برخې دي. نامنیو په زابل کې 6000 زده کوونکي له زده کړو بې برخې کړي دي. د 2500 ښوونځیو له ډلې سل اتش په نامه فعاله او 150 نور له هم تړلي پاتې دي. د دې ولایت د پوهنې ریاست وایي د تړلو ښوونځیو په پرانیستنه کې خلک ورسره همکاري نه کوي. د بده مرغه په 15 ولسوالیو کې د معرف بهیر په ټپ ولاړ ده چې هغه شمولزي ولسوالي دي، اټغر ده، دای چوپان ده، خکی افغان ده، او همدارنګه نوبهار. ولې د نیک مرغه په نوبهار کې مو سږ کال یو مکتب خلاص کړی ده چې تقریبا د 400 تر 500 زده کوونکي هلته پکې زده کړې کوي. یعنې په 4 ولسوالیو کې زموږ د بده مرغه د معرف بهیر په ټپ ولاړ ده. نوموړی وایي په یادو ښوونځیو کې د تړلو ښوونځیو د خلاصولو ډېرې هڅې کړي دي، خو نه دي توانېدلي. د تړلو ښوونځیو له امله 6000 ماشومان له زده کړو بې برخې دي، خو په فعالو ښوونځیو کې 50000 تنه زده کوونکي زده کړې کوي چې 8000 یې انجونې دي. شخصي کتابونه مې اخیستې په خپلو پیسو، په خیرخوا کې مې اخیستې اوس هغه کتابونه ورته وایي. مګر پروګرامونه هم ډېر پاتې دي، استادان هم څوک په سیمینار اخته یي، څوک بله یي، نو دغه د استادان مشکلات هم ډېر لرو. منفي اغېز دا ده چې کله څوک تعلیم نه لري، دا هېواد په تعلیم سره جوړېږي. نو زموږ شاګردان چې وي، راتلونکی نسل به بې تعلیمه پاتې او تر پایه پورې په هېواد کې دا جنګ او جنجالونه وي. روان ښوونیز کال مخ پر خلاصېدو دی، خو په زابل کې تر اوسه زده کوونکو ته د ډېرو مضامینو کتابونه نه دي ورکول سوي او ښوونکي هم په خپله دنده کې ناغېړي کوي. د زابل چارواکي وایي چې د کتابونو ستونزه یې په وارو وارو له مرکز سره شریکه کړې ده، خو تر اوسه نه ده حل سوې. احمد لودین،
شمشاد نړیوال رادیو ټلویزیون زابل. ختیځوال له حکومت ګیلمندی او وړاندیزونو ورته لري. د ختیځ ولایتونو شورا وایي حکومت له لوی ننګرهار سره کړې ژمنې نه دي عملي کړي. یادې شورا پر حکومت غږ وکړ چې ختیځ سره دې کړې ژمنې عملي کړي. د برېښنا کموالی، بیروزګاري، امنیتي ننګونې او د اړتیا سره سم د پراختیایي پروژو نه پیل هغه څه دي چې ختیځوال ترې تل شکایت کوي. په دغې غونډه کې بیا هم د ختیځو ولایتونو سراسري شورا د لوی ننګرهار د حقونو غوښتنه وکړه. همیشه هم په ډېره مردانګۍ د دې نظام خواته درېدلي او دا کوشش هم کړی چې دا نظام په پښو درو د تر شا ودرېږو او موږ د افغانستان په باسازۍ او په حکومتدارۍ او په هر څه کې موږ فعاله برخه واخلو. خو د موږ د دومره زحمتونو سره سره کوم څه چې لازم دي د موږ سره د موږ د خلکو سره نیسوي. که د برق موضوع ده، که د سرکونو موضوع ده، که د پلونو موضوع ده، که د مکتبونو موضوع ده، که د معرف ده او که د برسونو موضوع ده، همدغسې پسې راوخله ډېر شینې. دلته پښتانه، تاجک، ازبک په ننګرهار کې، پشهیي، نورستاني، ایماق، ګجر، عرب ډېر قومونه په ننګرهار کې په لغمان او کنړ نورستان کې ژوند کوي. دا د خدای لطف و کرم دی چې زموږ ټول مشران ملي وحدت ته چې هغه زموږ د ټول افغانانو هویت او تاریخ ته ټول وفادار دي. د قومونو قبایلو چارو وزیر محمد غلام منګل بیا د سولې او یووالي په برخو کې د قومي شوراګانو فعالیت اغیزمن بولي. د ختیځو ولایتونو مشران سره راټولیږي، یو موټی کیږي او د مهمو ملی او د سیمه ییزو پروګرامونو دپاره پلانونه او پروګرامونه وړاندې کوي. دا ډېره لویه خبره ده. د ختیځون د سراسري شورا په نننۍ غونډه کې د شمشاد ټلویزیون مؤسس الحاج فضل کریم فضل، د همدغې شورا مشر عبدالخالق حسینی او یو شمېر نور مشرانو ته اعزازي پګړۍ هم ورپسر شوې. او سمزو پکتیا ته. د پکتیا یو شمېر اوسېدونکي د ولسي جرګې او ولایتي شورا وکیلان په ناقانونه کړنو تورنوي او وایي چې استازیې د امتیازاتو ترلاسه کولو لپاره پر والي بې ځایه فشارونه راوړي. خو یو شمېر وکیلان دغه څرګندونې په کلکه ردوي او وایي چې د والي مخالفت له دې کبله کوي چې د کمزوري مدیریت له کبله یې بېلابېلو برخو کې ولایت ته زیان اړولی دی. د پکتیا دغه اوسیدونکي د ولسی جرګې او ولایتي شورا یو شمېر وکیلان د نوم له اخیستلو پرته په ناقانونه کړنو تورنوي او وایي چې نور د دوی وکالت نشي کولای. قومي مشران وایي وکیلان د امتیازاتو ترلاسه کولو په موخه پر والي نصرت الله ارسلا بې ځایه فشار راوړي او په لوړو بستونو کې له ګمارنو نیولې بیا پروژو کې د پیسو اخیستل یې ورځنۍ چاره ګرځېدلې. هغه ستونزې چې په والي صاحب کې دي یا په دې اداره کې دي راته وایي چې که چېرې په والي صاحب ثبوت شي چې زموږ د څانګې ودرېږو د خپلو ګټو په مقابل کې ګټه کې پروژو کې دي چې یو لک ډالر دې مخالفت کې په رئیسانو په انتخاب، تصویب او تعیین کې د والي په چارو کې د کابل نه مداخله کی. خو د ولایتي شورا غړی تاج محمد منګل بیا دغه رابلل شوې غونډه په بشپړ ډول د والي کار بولي او وایي چې دغه ډله کسان د پکتیاوالو استازیتوب نشي کولی او ولسونه د والي له کړنو ناراضه دي. تاج محمد منګل وایي د والي کمزوري مدیریت له کبله یو شمېر سیمو کې امنیتي ننګونې او اداري فساد ډېر شوی او د بیا رغونې کارونه په نشت حساب دي. خو د والي ویان نقیب احمد اتل بیا د وکیلانو دا ډول څرګندونې ردوي او وایي چې د ولسونو خبره رښتیا ده او ځینې یې د امتیازاتو ترلاسه کولو لپاره پر اداره فشار راوړي. اتل د فساد په تور د نږدې شل مامورینو نیول، د سلګونه بستونو ډکول، د پوهنې په برخه کې اصلاحات او پر وینا یې د یو شمېر پروژو دا کار پیل د والي نصرت الله ارسلا سترې لاسته راوړنې بولي. حکمت نیازای، شمشاد تلویزیون، پکتیا. بیا هم شراغلاست او دا هم د دې مهال اقتصادي خبرونه.
کرنې او مالداری وزارت په 15 ولایتونو کې د اوبو رسونې 10 پروژې پیلوي. د یادو پروژو لګښت 268 میلیون افغانۍ دی چې د کرنې وزارت پراختیایي بودیجې لخوا ورکول کیږي. د اوبو رسونې دغه پروژې په بلخ، جوزجان، سمنګان، پروان او هرات ولایتونو کې پیلیږي چې نږدې 25 زره کسان به ترې ګټه واخلي. افغانستان د سیمې او نړۍ هیوادونو د سیاسي او اقتصادي سیالیو په درشل کې افغانستان د جغرافیایي جوړښت له مخې د نړۍ زبرځواکونو د سیاسي رقابت ډګر بلل کیږي، خو اوس دغه سیالۍ د سیاست سربیره اقتصادي رنګ اخیستی. په دې لړ کې نوې ډیلي له کابل سره د افغانستان روانو سیندونو پر سر د یو شمیر پروژو د پلي کولو خبرې پیل کړې. پاکستان له افغانستان سره د دغو سیندونو د اوبو په اړه هیڅ ډول تړون نه لري او د اوبو په اداره کولو کې هم ستونزه نشته. د کابل، کونړ او چترال سیندونو د اوبو اداره کول یوازې ځینې منل شوي نړیوال اصول دي او په دې اړه کوم تړون نه دی شوی. له دې سره د اوبو برېښنا وزارت د هندي چارواکو د دغه اقدام هرکلی ترڅنګ وایي که هر هیواد وغواړي چې د افغانستان روان اوبو مهار او انرژۍ تولید کې کار وکړي دوی ملاتړ کوي. ما همیشه استقبال میکنیم از سرمایه‌گذاری مشترک در سکتور انرژی و افغانستان با تمام کشورها، با خود پاکستان، با هندوستان و سایر کشورهایی که در منطقه میخواهیم در این پروژه همراه ما همکار باشن. در حال حاضر کمپنی های خصوصی و حتی کمپنی های دولتی هندوستان در تعداد بسیار زیادی از پروژه های انکشافی در حکومت افغانستان همکار حکومت هستند. هند تر دې وړاندې د کشمیر د سیندونو په اړه د اندس په نامه د اوبو تړون د لغوه کولو ګواښ کړی و. اوس یې چې د افغانستان په اوبو د بندونو جوړولو پریکړه کړې ټولې هرکلی کوي، ځکه له لسګونو کلونو راهیسې د افغانستان اوبه پاکستان ته په خپل سري ډول روانې دي او په دې تړاو هیڅ کوم تړون نشته. د بلخ ولایت مستوفی او سرپرست وایي چې د دغه ولایت په ګمرکي عوایدو کې 25 سلنه ډیروالی راغلی دی. له دې سره مهاله د بلخ د ولایتي شورا رئیس وایي چې لا هم د هیواد په ګمرکونو کې پراخ مالی فساد شتون لري او که مخه یې ونه نیول سي نو دولتي عواید به څو چنده زیات سي. په بلخ کې دولتي مسؤلین وایي چې د تیر کال په پرتله د دغه ولایت په ګمرکي عوایدو کې زیاتوالی راغلی دی. د بلخ مستوفی او سرپرست محمد اسحاق سروري په مزار شریف ښار کې د بروکسل کانفرنس په اړه جوړه شوې غونډې په څنډه کې وویل چې د تیر کال په پرتله د بلخ د ګمرک په عوایدو کې 25 سلنه زیاتوالی راغلی دی. نوموړي وویل چې د کال تر پایه به د بلخ د ګمرک ټول عواید نږدې 9.5 میلیارد افغانیو ته ورسیږي. تقریبا 7 میلیارد و 15 میلیون افغانی هدف یا تارگت داده شده بود. اینا پیش از دو ماه و ده روز قبل از ختم سال مالی با تزیید تقریبا 800 میلیون ایره پورا کردن. په ورته وخت کې بیا د بلخ د ولایتي شورا رئیس د دغه ولایت د ګمرکي عوایدو زیاتوالي ته خوښ دی، خو زیاتوي چې لا هم د هیواد په ټولو ګمرکونو کې په پراخه پیمانه مالی فساد موجود دی او باید مخه یې ونیول شي. در بعض مجراهایی است که اموال افغانستان از طریق قاچاق و از بنادر غیر قانونی داخل میشن و یا حتی از بنادر قانونی ما اگر ده موتر میه پنجش مسئول میشه، پنج دیگهش تر میشه با پول با معاملات بسیار عجیب و غریب. د دغه غونډې ګډونوالو له مرکزي حکومت غوښتنه وکړه چې په بروکسل کې له افغان دولت سره مرسته شوي پیسې دي په ټولو ولایتونو کې په متوازن او شفاف ډول ولګوي. جاوید واک، شمشاد رادیو تلویزیون، مزار شریف. بهرني خبرونه تر دمې وروسته. بیا هم ښه راغلاست او دا هم د دې مهال بهرني خبرونه. نن هند کې د بریکس سرمشریزه پیل سوه، خو هند له دغه فرصت څخه ګټه پورته کړه او له روسیې سره یې پوځي تړون لاسلیک کړ. دغه تړون د بریکس سرمشریزې په څنډه کې د هند د لومړي وزیر او د روسیې د ولسمشر ترمنځ لاسلیک سو. د یاد تړون له مخې به په هند کې د روسیې لخوا 200 هلیکوپټرونه جوړ سي او هند به همداراز له روسیې د میزایلو ضد دفاعي سیستم وپیري.
د هند لومړی وزیر نریندرا مودی نن دغه هیواد په ګوا ښار کې د بریکس سر مشرزه په څنډه کې د روسیې له ولسمشر ولادیمیر پوتین سره د تړلو دروازو تر شا خبرې وکړې. د هند او روسیې مشرانو په دغه لیدنه کې د هغه پلان اعلان وکړ چې له مخې به یې په هند کې هلیکوپټرونه جوړ او همداراز به هند له روسیې د مزایلو دفاعي سیستم وپیري. د پلان له مخې به د هند د هوایي ځواک د پیاوړتیا په موخه په دغه هیواد کې د روسیې له خوا لږ تر لږه 200 کاموف هلیکوپټرونه جوړ شي. په ورته وخت کې هندي چارواکو ویلي له روسیې څخه د آیس 300 ډوله سیستم په پلورلو سره به هند له پاکستان او چین سره په پولو کې خپلې دفاعي وړتیاوې لوړې کړي. هند له روسیې سره په داسې حال کې د پوځي همکارۍ د پیاوړتیا هڅې پیل کړي چې په دې وروستیو کې روسي پوځیانو په پاکستان کې د دغه هیواد له پوځ سره نظامي تمرینات پیل کړل. تر ډیره داسې راپورونه ورکړل شول چې هند به د بریکس له سرمشریزې په ګټې اخیستلو سره د پاکستان د منځوي کېدو هڅه وکړي. او دا هم څو نور لنډ بهرني خبرونه. چین د سیمه ایز نفوس په موخه له هند سره سیالۍ ته زور ورکړی دی. د چین ولسمشر شی جنګ پینګ بنګلادیش ته د خپل سفر پر مهال وویل د چین او بنګلادیش ترمنځ د اړیکو پیاوړتیا به په ستراتیژیکه ملګرتیا بدله شي. د چین ولسمشر د بنګلادیش په پلازمینه ډاکا کې د دغه هیواد له لومړۍ وزیرې شیخ حسینا سره د 24 امریکایي ډالرو په ارزښت 28 بیلابیل تړونونه لاسلیک کړل. په دغو تړونونو کې یو هم د پلازمینې ډاکا د برېښنا تړون دی چې له مخې به یې چین د یاد ښار د برېښنا لپاره 1.6 میلیارد امریکایي ډالر پانګونه وکړي. سپورتي خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. او دا هم د دې مهال سپورتي خبرونه. د جمناستیک د نړیوال فدراسیون د سرمشریزي په ټاکنیزه غونډه کې د لومړي ځل لپاره افغانستان ګډون کوي. د افغانستان د جمناستیک د ملي فدراسیون مشر جنرال شاه ملنګ او سکرتر جنرال نن په یاد کنګره کې د ګډون په موخه جاپان ته روان شول. بله، رای مساوی داریم با تمام ممالک کې د اینجا اشتراک میکنه. ما میبینیم کې کیها برتری دارن. د جمناستیک فدراسیون یو اتیه منړیواله کنګره ده چې پکې به د رایو په اکثریت د فدراسیون مشر ماوینین او سکرتر جنرال وټاکل شي. درې کاله کېږي چې افغانستان د جمناستیک د نړیوال فدراسیون غړیتوب لري، خو دا لومړی ځل دی چې د یاد فدراسیون په کنګره کې د ګډون حق ورکړل شوی. ټاکل شوی دغه کنګره د روانې زیږدیزې میاشتې په 18 نیټه پیل او په 20 نیټه پای ته ورسیږي. د افغانستان او هندوستان کرکټ معلولین لوبغاړي نشي کولی چې د اماراتو په کوربتوب د کرکټ په ټورنمنټ کې برخه واخلي. د پاکستان ابسرور ویپالی خبر ورکړی چې په متحده عربی اماراتو کې د معلولینو د کرکټ سیالیو کې افغانستان او هندوستان د مالی ستونزو له کبله ګډون نشي کولی. ویپاړی د افغانستان د کرکټ د معلولینو لوبډلې مشر او د هندۍ لوبډلې پخوانی لوبډل مشر اجیت وادیګر له قوله لیکلي چې دوی نشي کولی په 6 اکتوبر د معلولینو د کرکټ سیالۍ کې برخه واخلي. ټاکل شوی وه چې افغانستان، پاکستان او هندوستان د روانې زیږدیزې میاشتې په 6 نیټه د متحده عربي اماراتو په کوربتوب ټورنمنټ کې برخه واخلي. د افغانستان او هندوستان پر ځای به اوس په دغو سیالیو کې د بنګلادیش او انګلستان لوبډلې ګډون کوي. افغانستان او هندوستان څو میاشتې وړاندې په کابل کې د کرکټ 500 سیالۍ وکړي چې د افغانستان په ګټه تمامې شوې. له خپلو ټولو همکاران څخه په مننن سره دا وه تر دې مهاله زموږ خبرونه. ستاسو له متیا څخه مننه کوم. تر بیا، د الله په امان.